السلام علیکم دوستانو، خدایا که شروع جور از حد زمین پتنوی. دوستان نن ورځ د یو ډېر ښایسته او بیوټیفل لکچر دی چې د پوټوشاپ باره کې دی، پوټوشاپ سی سی. نو نن ورځ لکچر شی باره کې دی او شی به موږ نن ورځ سره په ګډه زده کوو. راځئ یو ځای وګورو. لیټس سټارټ پوټوشاپ خلاص کړئ. پوټوشاپ کې نن ورځ دوستانو غواړو چې یو سرټیفیکیټ یا یو لیشار یا هر چې ستاسو کومه نامه سي واوسي هغه کې یو ټکسټ تبدیل کړو چې بیخي داسې ښکاره نه شي تر څو دې کې تغیرات راغلی دي. یا کوم شی ته موږ ضرورت لرو، سرټیفیکیټ ته ضروري ضرورت لرو، خو هغه موږ نه لرو، نو کولی شو موږ د یو بل چا په خپل نامه تغیر کړو. راځئ شروع کړو. زه به یو پی ډي اف واخلم. صحیح ده، اوپن اوپن ته ستاسو راغلی. دلته زما یو پی ډي اف دی، پلار دی اسنا پورته. دا راسي اوکې کوي، اوفن کوي. ښه، دې نه زه اوس یو عکس اخلم. دقه یو او ورته وایم اوکې. نو راشي ماته. ښه، دا سرټیفیکیټ ده. کوم څه زمونږ بابا کار کړی چا سره، نو هماغه سرټیفیکیټ ورته ورکړی. هماغه سرټیفیکیټ زه غواړم تغیر کړم، د پلار نوم ایسته کړم، خپل نوم پکې ولګوم. درسته ده؟ دا کوم ځای کې به خپل تاسو مشخصات وګورئ، کوم ځای کې نام لیکل شوی. دلته لکه فقط دلته یو فرحان لیکل شوی، بس دا زه باید درنه ایسته کړم. کریډر اپریټر زه باید دا در ایسته کړم، یا سټوډنټ بل شي په نامه کړم. خو دلته لاندې تاسو باید انفارمیشن ډیټا وګورئ چې دې باره کې څه لیکل لیست نشته. تاسو هلته پورته سټوډنټ ورکوئ او لاندې د یو بل شي باره کې انفارمیشن ډیټا ورکړل شوی وي، نو ستاسو دواړه بیا ټکر کړي، نو بیا نه راځي درست. نو بیا تاسو داسې کولی شئ که دلته هم چېرته هغه نوم اوسي، هغه هم تغیر کړئ، چینج کړئ په دغه طریقه باندې چې دا کوم زه اوس تاسو ته ښیم. ښه، فرسٹ سٹیپ کې به تاسو څه وکړئ؟ سلیکشن کمانډ ته به راشئ. دا سلیکشن کمانډ ده، کلیک پرې کړئ. فقط که ټول تاسو چیرته ایسته کوئ، دا قصې راشئ، دا قصې انتخاب کړئ. صحیح ده؟ دا قصې دوستانو ستا پورته کې راته کې رانسي. دا انتخاب کوم، کنټرول جی ووهئ د یو نوي لایر لپاره. دلته انتخاب شو دوستانو. درسته ده؟ فقط اوس موږ هغه شن پکې لرو کوم دغه پاتې ده، نور نه پاتې. درسته دوستانو؟ ښه، راشي تاسو ته سلیکشن اپشن ته راشي. کته سنګل را مکیوچول ده، او دا کولی شئ یو سنګل کالم مکیوچول. هي دواړه کار اپشن تاسو کولی شئ اخیستلی شئ، دواړه به چک کوم. سنګل را واخلئ. دلته راشي په ده کوم سلیکشن اپشن تاسو کوم سلیکشن کړی، په هغه ساحه کې دغلته یو کلیک ووهئ. نو کنټرول ټي ووهئ د فری ترانسفر لپاره. هغه نور ورژنونه سه لکه یعنې زاړه ورژنونه د پوټوشاپ دي، هغه کې بیا تاسو کولی شئ ستنه راکته سي ډراګ کړئ، او یا په نور کې د شفټ اپشن شفټ کې کاږئ، کتلی شئ دقه سي. هم دې دوستانو ستاسو نوم ورک شو، نو دا کلیک کړئ، کنټرول ډي ووهئ. هلته هېڅ شی اوس نشته. راشئ د ټکسټ کمانډ واخلئ. نو ټکسټ کمانډ په اخیستلو سره تاسو راسئ دلته یو ساحه ځانته انتخاب کړئ. کنټرول زی، کنټرول زی. داسې غټ کې زه دلته خپل نوم ورکوم، عظیمي احمد زای. اوکې، ښه، کولی شئ تاسو د دې رنګ تغیر کړئ، دغې نه راشئ، کنټرول یو وهئ، ټول انتخاب سي، دا وهئ. نو دغه کوم د هغه قلمه ستاسو درکوي، تاسو پر یو باندې کلیک کوئ، لکه هماغه رقم رنګ انتخاب، یاد باندې کلیک کوئ، تور رنګ انتخاب سي. درسته ده؟ بیخي هماغه لیټر په هغه باندې. خو دلته اوس موږ یو خبره چې دغه ټکسټ د نور ټکسټ سره درست نه ده، یو رقم نه ده. تاسو به یو کار وکئ، اسان ده دوستانو؟ اوکې کوئ، سلام اوکې کړو. دیکھو آتا بدا رش ٹیکسٹ کمانڈ تھا پل ٹیکسٹ انتخاب کئی کنٹرول یو سے ٹول انتخاب سے دل ترش اگر تاس تاس ٹول کم خاتون روال دا نو تاس دال تکول سے سی خپل مختلف خاتون زان تا انتخاب کئی نو د خطونو د انتخابولو سره تر څو کوم یو دې سره هغه ولر مطابقت ولري، نو هماغه خط تاسو بیا نو سلیکټ کړئ. درسته ده؟ تاسو دې خوښ کوم
دا خپل ځای باندې کېدو کنټرول زی راسې دغه ټیکس راواخلي دلته کېدی تر څو موږ ته دا معلوم شي ټي اپشن کېږی دی کنټرول د خط لپاره نو راسې دلته تاسو وګورئ چې د خط سره کوم یو خط درست ده دا درست ده دام نه ده درست دام نه ده درست دام نه ده درست که نه دا دا څنګه ده زمي سیمپل سیمپل نه دام درست دغه اول یو فکر کوم ورسره درست ده دوستانو خیر خیر راشئ تاسو ډولنه روکې څخه د استفادې باندې دغه څخه ته لاړ شئ تاسو چک کوئ چک کوئ دغه یو فکر کوم جوړ ده ورسره دغه یو اوکی کوئ فکر کوم دوستانو دا جوړ ده ورسره نو راشئ تاسو ته دی هغه غټ کوئ تاسو لږ زره سکیل ور غټ کړئ اوکی ویپ افشن په واسطه تاسو راسئ دلته دغه سې نو روکې څخه په استفادې تاسو کولی شئ دا په خپل ځای کې سم درست کېږدی ښه نو ګورو دوستانو هېڅ داسې نه تغیر نه دی کړی لکه نو سما کوم تغیرات په کې راوستلي نو په دغه ډول باندې تاسو کولی شئ چې یو سرټیفیکیټ کې تغیرات راولئ اوس خو وروسته تاسو کولی شئ دا هم ټول یو ځای سره کړئ کلیک کړئ کنټرولي په واسطه ټول سره یو ځای کړئ نو کنټرولي په واسطه ټول سره یو ځای کړئ راشئ فایل ته فایل کې سیو یا سیواز د کومه پیچ ډي دلته راسئ جی پاک انتخاب کړئ نو دا خو نوم ده ناین ده زه ورته وایم هسې نه د ما په نامه یې کړه دمي هغسې یو نوم ورته ورکړئ سیو کړه اوکی نو اوکی څخه وروسته موږ ګورو چې دا به سیف شو اوکی راشئ دلته نو که چېرته ما سیف کړه زما کوم خپل فولډر ده خاص دې لپاره نو په هماغه کې چې ما کوم سیف کړی اوس هغه هلته به راشئ آیفون موبایل ښه دا ده زمي په نامه کوم چې ما سیف کړه ښه دوستانو بدون دې نه چې کوم تغیرات دی که ښکاره سي مونږ دا سیف که او جوړم که ترتیب هم که حتی فکر نه کوم د سویس بیخي کوم هغه نه لري عظیمي احمدزی یم هغه نوم نه مخکې ریس کوه بل کوم څه ونو هغه راسې ستاسو ته دلته وښیم په دې هغه کې پی ډي اف کې تو دا پی ډي اف هم لږ سره خلاصوي نو ډیری دوستانو سره ما دا هغه کړی ترتیب کړی انشاءالله کوم مشکل نه لري هېڅ کوم تغیرات هسې نه پکې ښکاري نو که چېرته تاسو غواړئ چېرته پی ډي اف اسناد ولېږي او هغوی تانه دفتن دستي اوغواړي نو تاسو کولی شئ له همدې طریقې څخه په استفادې یعنې پوټوشاپ څخه په استفادې ډېر په اسانۍ سره دوستانو دا کار سرته ورسوئ او خپل مشکل مو حل رفع کوئ اسکا تراشی دا ورستای دا قیام خیا دیتو گوری و غتو گوری اسکن تغیرات مدر انشاءاللہ کم دیتو گوری جمعی خمازای نو امگا دا خیر که تاس چیر تلور انفارمیشن دیتاو لکار کو که بیان کولی ستاسو دیری یو خو اغلا استر آوری دل دول بندوستان تاس کولی سی سی دا کار سر تاور سر نو د بل ویډیو یا د بل لپاره ښه وخت ولرئ دوستانو که چېرته تاسو ته کوم پوښتنه حل کېږي نو کوشش وکړئ کامنټ کې واچوئ زه انشاءالله رسنیوي ورته کومه تر خپل وسه پورې ستاسو مشکل حل کومه ویډیو دوستانو سره شیر کړئ او زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ دلته مې کېکړئ ښه وخت ولرئ ښې شېبې الله مو مل شه